بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه رحیم یم، یو ځل بیا د حیون ویب ټي وي د شیشې نه مینوالو د کامران په غوښتنه د شازیب صاحب په غوښتنه یو نظم تاسو ته ډالۍ په ډېره مینه. د هغه نظم نه مخکې یو دوه شعره چې ارشاد د یارانو په بنډار کې خرڅېدمه، نرخ مې نه و په بازار کې خرڅېدمه. د یارانو په بنډار کې خرڅېدمه، نرخ مې نه و په بازار کې خرڅېدمه. مال هم د شهادت مهر پکار دی، د اشنا په کوڅه لار کې خرڅېدمه. بیا مې یو موټی مالوچو باندې واخله که یوسف غونته دربار کې خرڅېدمه. ډېر ښه. دا نظم دی، د دې عنوان دی ما به کډه ګرځوله، ما به کډه ګرځوله، ځای په ځای به لوغړېدمه، په هر ځای نوی سړی وم، د چا خپل د چا پردی وم. چا به ویلې دا نیي دی، چا به ویلې دا جولا دی، دا چې زه ومه بې کوره زه د دې د لاسه سپکوم، چې نه کور و نه مې ور و نه معلوم راته خپل در و، غریبۍ سره مې شر و هر سړی راته وتر و. چې به کم کلي ته لاړم په کنډر کې به دیره شوم، د کوټې لرګي به ماتو، برنډې لرګي به ماتو، نه اوبه نه به بجلي وه. د مالک په دا وینا وه چې ځان له سم راسم که بیا مزې کوه اوسېږه. واه ډېر ښه. د کوټې لرګي مې سم کړه، برنډې لرګي مې سم کړه، چې به 2 میاشتې شوې تېرې نو مالک په ویلې وروره ته د 2 میاشتو اوسېږې، اوس دا کور زما په کار دی، ځان له بل چېرته غم وکړه. ما به بیا کډه په سر کړه، زه به بل کلي ته لاړم، بس په دې کې مې سر سپین شو. یا زما خالقه ربه یو وړه ګیله لرمه، د خانانو مربي دي، زما قبر له ځای نشته. په سپوږمۍ کې به اوسېږم، په اسمان کې به ښخېږم، په جنت کې به هم داسې در په در کډه په سر یم، هلته هم به مسافر یم، لکه دلته چې ګرځېږم در په در یم زورېږم. ډېر خوږ. اوس په کم خوا کډه ومنم، اوس په کم پلو ته ځمه چې ځواني دې راله راکړه، زندګي دې راله راکړه، په دنیا دې داسې پرېښود لکه سپې د کډې پاتې. اوس خو لږه خاوره راکړه چې په ځان باندې خوره کړم، چې مارغانو سپي مې نه خوري، چې لیوان زمري مې نه خوري. دغه سوال زما قبول که چې بربنډ چېرته مړ نه شم. واه ډېر ښه یار. دا د ځمکې خلک څه دي؟ ما به مات کي دا لیوه دي، دا چې ته ورته اشرف پیدا چې ټول مسلمانان دي. د عزت نه به مې خلاص کي، تر جنته به بیا جاړم، نه به بیا واپس کیدی شم، نه به بیرته چېرته تلی شم. خو ستا د رحم محروم نه یم، د انصاف دلیل چې کېږي ته تپوس چې دا مال کړې، زه به ډېر په عاجزۍ ویم، زه به ډېر په بېوسۍ ویم، زه عزیر به داسې وایم ما به کډه ګرځوله، واه ما به کډه ګرځوله. ډېر